په لومړی بال باندې ډیبیو په لومړی بال باندې ورمانو ما تر هغه وخت راشد خان نو کم هیواد سره ارمان دی چې مسنده سره لوبو کې هیواد ته ماته ورکړو دا کم لوبغاړی دی چې تیر ته ماو ان شاء الله مشکل شاروخ خان په سفر باندې ډیر چا سر پاتې کیږي په وتا یو دغه د جمعې ورځ چې کله مونږ مانځه ته زوم کالی وا غوند ولا ډیر راحت جالب سیاله دی کې هیواد پر وړاندې و بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه ستړي مشهدرنو هیوادوالو زهیر لرم چې روغ جوړ او سلامت بوي د خبرونو په لړ کې د لوبغاړو په معرفت او د دوی د کرکټ د ژوند د خبرونو په دوام کې نن یو بل شخصیت چې افغانستان د پاره په نړیوال او په ملي کچه ډېرې زیاتې لاسته راوړنې لرلي او په وروستیو کې د ملي لوبډلې برخه هم شوې او همداراز راتلونکي کې به هم نورې ډېرې زیاتې لاسته راوړنې ولري ښاغلی بلال سامي بلال سامي ستړی مشي په خیر راغلی مننه زه هم خپل ور تاسو ته او ستاسو دغه چینل ټولو لیدونکو سلامونه کوم ډېره زیاته مننه بلال سامي که راته ووایي په لومړی سر کې چې مثلا څومره دې زده کړې کړې دي څومره دې تعلیم کړې دی پیدایش دې د کوم ځای دی ما خو زده کړې تر دولسم ټولګي کړې او مالته کونړ کې پیدا شوې لومړی د کرکټ سټارټ د کوم ځای دی ما کونړ نه سټارټ وکړ کوم بل ځای کې پیل کړ زما کرکټ ته ورکوټیوالې نه سټارټ شو کونړ کې وو وړوکی وم کرکټ سره مې شوق ټینس بال مې کوو د هغې نه وروسته بس بیا انټر کلب میچونو کونړ کې هغه مې وکړه بس بیا اکاډمۍ ته راغلم او بس سلسله شروع شوه تر دې وخت اوس لګیا طبعا هر لوبغاړی چې راځي بلال سمې کرکټ ته داسې یو څوک لري چې هغه مثلا سپورټ شي او بیا مخکې راځي تاسې په خپله کورنۍ کې یا په ملګرو کې چا داسې سپورټ کولی شي کرکټ ته تشویق کوي غټ کرکټ رحیمي صاحب بالکل خامخا څوک چې کرکټ کوي یو کار کوي هغه چې د کور سپورټ نه وي نو هغه بیا لږ مشکل دی نو ما سره الحمدلله د کور سپورټ هم ملګرو یارانو سپورټ هم دوستانو کور دی ودانې نو ما هغه چې زما شوق نور هم زیات شو زه لګیا وم تر اوسه څومره وخت کېږي چې کرکټ کوي ټینس بال د څومره وخت شو هارډ بال د څومره وخت کېږي چې مسلکي کرکټ کوي یاره رحیمي صاحب خدای مې دې نه ګونه انګارې درو جده دروغ پکې ونه وي او ټینس بال خو مې ډېر مشموال نه کو په 2013 او په څو والله مې نه ګونه انګارې په 2012 ولو دغه کې مې بیا هارډ بال شروع د ما په یاد خو چې کله شي 2013 کال باندې ما نه ناشته نه ده سټیکیم ته تخاب شي وي د سپینر لوډو له جوړېدل کې ستاسو یاد شي نور لوغواړي بهر حال باندې بلال سره په نړیوال کچه باندې داسې څوک فالو کوي چې مثلا هر څوک چې کرکټ کوي یو څوک داسې تعقیبوي چې د هغه په څېر طبعا هر سړی هغه خپل نه چلېږي هغه څوک بازار جوړېږي څوک بیټسمین جوړېږي یو څوک داسې فالو کوي تاسو څوک فالو کوي بالکل زه خو هغه وخت کې چې مې کرکټ کوو نو زه د امیدا سم ډېر زیات مینهوال مو اوس هم ډېر زیات مینهوال یم فالو کوم او ډېر زیات خوند راکوي نو هماغه د حمید جبال نو ماته ډېر زیات خوند راکوي نو د هغې په هغه د بال په شوق باندې به زه هم لګې وم ما به هم ترې هغسې خوند اخیست او په نړیواله کچه بالران ډېر زیات دي خو د آرچر بالینګ دی ماته ډېر خوند راکوي هغه ډېر فالو کوي بلا سمي کله چې کلی کې تاسو لوبه تر سره کوله مثلا کله چې ملي ټیم لوبه وا انت کونړ کې فکر کوم په وخت کې ولر کوم امکانات هم ډېر مشکلات او لوبه ته هم څنګه لاس اساسه لرلو د ملي لوبه ورو لوبه هم څنګه کتلې څنګه هم اوریدلې سب هم کوو واقعیت هم د سیوا لګستون دی وی موږ به درادو لارې میچونه اورید په خوده موږ بخپل میچ کې لګي او امپیر ته بمرادو ور کړې و چې ګوره معلومات راکوي چې وشو کنه او د سیو چې مرکز کې وټلې وی بازي ملګری بو او بغټان او مشومان او کله باغی او لاړ مرکز ته وټل کې به وتا غنیو د میچ د پاره او به بهغه وخت نو ډیر خوندې کو په کرکټو مثلا حمید حسن دی په تلویزیون باندې لیدلو محمد نبی دی بدم شاید په تلویزیون لیدلې نه ورځ مګا نوم مې اورېدل اوس اوس یو زی اوس سه احساس کې سره کوم فکر لري واقعیت سړې ډیر زیات د سې سوچ یو کې حیران شې چې ما کله کرکټ شروع کوو زه کوم سوچ کې وم اوس په کوم دغه کې ما ځکه منو دا د الله پاک ورکړې او مهنت او خواري سلې چې سړې خواري و کې نو حتمن یو ورځ خپل ځی ترسه بالکل بلال سمي تاسو چې کله ملي نس کله نه لوبلې ته راغله لومړي ځل لپاره چیرته وي د غزیر در باندې چا او کو چا خبر کړی چې ته ملي نس کله لوبلې ته انتخاب شوی لومړي ځل خو چې زه کله د نور لسکانون ورلد کپ سکواډ اعلان دا غي ته چراغ لمه زه کلی کې وم ملګرو سره او خدای شته زما موبایل ډیټا
غلطی صحیح کار نہ کو انٹرنیٹ نو ملگری میرا تا کال کی چیر تا سکواڈ کی مبارک کی را کڑا ما ورتے د چھ مبارک کی دی را کڑا وے ولی تا نئی خبر مان نہ وے چھ سکواڈ اعلان شو تو سکواڈ کی نو ډیر زت خوشال شو مو وے دلائی سپین می کی ملگری می دا غرا مند دا زیر کڑے دس فکر دیو چھ تب مسن لوبلے تین تخاوی کی ستا ما دیو یارا ہلی خمبی خواری مکڑے ونو خوشحال ہوں پزان ڈاڑو مچ ان شاء اللہ زب ٹیم ترازم تب نور لو بار سر مچ منگا گا گدلی اگے وچ کلا منگ لونی زلا پار ٹیم تین انتخاب شو مگر شو خوب ناراضی یارا حقیقت تا د یما خپل از چی زن ہیس کما نو زما بصیر نور لوبغاڑی بندا سی د یو ډیره د خوشحالی خبر ای یو ډیره غټه خبر ای چی لوبغاڑی ته ته زیر ور کی نو خط مند خوشحالی نه سړی ته خوب نو ور ذکر کړه ډډ بډ ډ وړ جس کو راش زیر چی کلا آغا ملگری تاست در کسی خرچی مرچی دیو پڑی کنا دسی دا چی منگ ملگری و نزدی نو از منگار وقت خرچی چی سر مخامخی و نزدی و سر نو دا خبر نی چی دادا دی دا غدی نو خرچی مرچی دا خبری پکی نی بس دا زل خرچی بس مام پکی راو انشاءاللہ جی دا زل دی زیر او که دکم شتا پا ما بوڑا انشاءاللہ بس انشاءاللہ زب هم در باده نزدی وقت که زیر او کم بلال سمی سفرونه دی ملی لوبدل سره هم مقرل افغانستان دی فلوبل سره دی هم مقرل اید تر سنگ نولسکند دوبل سره دی هم مقرل کم هیواد دی بلکو که کم سفر دو جالب او یارا سفر خو طولی جالب سفر وی زما د بار جالب سفر خو ولنه سفر چې کلا د بنگلاديش سره زمونږ د 19 میچونه او بالکل سخته گرمی وا گرمیم ډیر وا او زما لمړی زل زب تیار کې نوم تله نو هغه کې هغه زما د فار ډیر دغه زکه چې هغه لمړی زلی سړی تیار کې زی من سره کوڅه ناس او رئیس جی نو هغه ویل لکه وای تاسو کې کمی و د سده چې هغه ډاره گئی کنه تیار کې مالی یا چې سب زغ ډاره کوم نو لا معلومات راته نه کیږي ناس تو مو خو خدای شته پاکستان نو لاړو کراچۍ ته بیا لاړو بنگلاديش بالکل نو کله چې د اسلام آباد نه کراچۍ ته تلو ما او رئیس جی په یو ځای ناستو هغه ما سره څنګ کې ناستو نو چې کله کراچۍ کې ښکته شو ما سره هغه ته راغځي خبرې کولې زما سوچ یې ټول بدل کړی چې کله ورسېد به یې راته ویلې څنګه وم دی خو ما مشکل نو څنګه و جالب و دا کله چې تیاره په هوا کې خېږي طبعا هغه خپل تغییر موقعیته لږ څه تغییر ورکوي په دغسې حالت کې سره کوم احساس دی کوو دا ښکته چې د نړۍ ته کتل سره کوم احساس دی کوو چې دا هر سړی واړه واړه ښکاري حقیقت ډیر یو خو یو څه سخته مې اسانه نه ځکه چې ته تیاره چې کله جګیږي او کله کینی دغه وخت کې سړی ډیر ډاری بالکل نو زه خو چې لومړی ځل مې ورئیس جی را سره ناست نو هغه خبرو کړی وم یو څه ومې کتل را ومې کتل خو لکه هغه سره په خبرو چې کله مونږ ورسېدو هلته بیا راته ویلې چې سره ورسېدو څنګه و ډېر خو ډارې دی نو مان نه خو الحمدلله هغې نه وروسته بیا دي شو جالب سیالی د کوم هیواد پر وړاندې و یار جالب سیالی خو مونږ دوه سیالۍ وکړې یو خو په لومړي ځل باندې زه کله بنګلاديش سره زموږ د 19 سیریز و هلته لاړو په پور ډیمیج کې چې ما کوم بالینګ وکړو ما ته هغه ډېر زیات جالب و ځکه هغه وکټ داسې نه وي چې بس بارر دې داسې پر پاره او بل په ورلډ کپ کې د سریلانکا سره چې زموږ کوم میچ کوارټر فائنل موږ سیم فائنل ته کوالیفای وکړو هغه زما نه یریږي هغه ډېر خطرناک ډېر جالب ډېر جالب میچ و اخر شی وو چې تلې او چې موږ فکر کوو چې په دې مکړه منګ هو بایدل خو خو ورسته یو کډیر پرفارم شو له بورډر خو لو بیدل او ډیر اختیار هم ډیر احساساتي میچو بلال سمي سفر نو د هم ډیر کړي په کله چې په سفر باندې ډیر چا سر پاتې کیږي په اوتاک کې او مثلا ډیر ګب شپ چا سر لري او بالکل ملګری خټول ملګری یو ټیم یو فاميلي نو دا خبره نه خو بدی کې هم د سړی غ خپل ملګری معلوم چې راغه ور سره ډیر نږدې نو زما ملګری چې اون ننګیال خروټ په 19 لیول کې مدوانه سره یو ځای او الحمدلله چې کله نېشنل ټیم ته زرا غلې مدوانه راغلی او هغه راغلې زم راغلې نو په نېشنل ټیم کې به مدوانه یو ځای سره نو هغه مې ډیر نږدې دوستا د سې کله شي چې مثلا اختر در باندې بهر راغلې یاره تر اوسه خو نه دي شوی مثلا کله چې بهر هیواد ته ځي دې ځې کلتور فرهنګ دا ته باندې فرق کوي هلته چې تاسې وځئ که نه چکر ته هغلته سره کوم احساس یې سره کوم فکر تاسو سره بالکل داسې خوند نه وي لکه په خپل وطن کې سړی چکر ته وځي نو یو دغه د جمعې ورځې چې کله مونږ مانځه ته ځو مونږ کالي واغوندو ولا ډېر راحت وي پکې ډېر خوند کوي
نو نور داسې مزه نه یګنی یالته سہولت هم ډېری ماحول هم خیفو دغم رخن نه کوي لکه خپل وطن کې چې درې نور ته سړی لاړ شي چکر ووایي کنړ کې دانګام ته لاړ شي چکر ووایي دغسې خوند بیا هلته نه کوي نو طبعا خپل ملک خپل ملک یې خپله سیمه خپله سیمه یې نو هغه هم ښه ځای نه دی خو دغسې خوند نه کوي لکه کله چې ته په خپل وطن کې بلال په وروستیو کې مونږ په وګورو مونږ په لسټه کې ولیدي ډېر ښه ولوبېدلی بیسټ بالر ویډ ښه وکټې د وارستې له هغې وړاندې سیالیو کې پیس دې هم زیات شوی دی څه دې وکړل داسې چې مثلا پیس دې هم زیات شو څه کې پرله پسې ډول ښه ځلیږي او دا مخکې مونږ هم اشاره وکړو چې ملي لوبډلې ته انتخاب شوی ملي لوبډلې ته د اماراتو سفر وکړو افغانستان ملي لوبډلې سره داسې دې څه وکړل هر ایم وی صاحب زه چې کله 19 لیول کې مو ورلد کپ ته لاغلم او ولته ما کرکټ کوزه چې کله راغلم دا 19 لیول د سیدی کې به تاسو د کړه کې تر کرکټ چې کله ختمېدون کې تر ریټایرمنت اخلم تر هغه وخت پورې څوک نه مکمل کیږي خو دا سې چې کله ته 19 لیولو کې او دا غې نه مخ کې راځي نو ته به ډېر رس پويږي چې باید ما ته څه کار دې زت څو نو ما غو ما خپل فټنس باندې ډېر زیات کار وکړو جیم مې ډېر کوو پس بالر چې څومره مضبوط نو هغه کولی شي تیز بالنګ وکړي نو ما خواري په فټنس او په جیم باندې ډېره وکړه ځان مې لږ یو څه را جوړ کړه هغه چې پوره جوړ نه یم نو خواري انشاءالله نور هم کومه یو څه نور محنت ته ضرورت شته چې تر څو نور هم ښه شو نو انشاءالله خواري به کوو لږ ځان مې پوش کړه نو د هغې علت چې یو 1.5% مې ځان پوش کړو نو دغه ریزلټ یې انشاءالله چې لږ نور هم ځان پوش کړو خیره ریزلټ به نور هم ښه شي ځکه چې خپلو هیلو ته ورسیږي په کرکټ کې داسې کم هیواد سره ارمان دی چې مثلا هغې سره لوبه وکړي هیواد ته ماته ورکړي او داسې کم لوبغاړی دی چې تی اوټ کې طبعا دا د ټولو لوبغاړو د یو ارمان چې یاره کشکې ما د دې پلانکي پلیئر ته بالینګ کړی پلانکي ته مې کړی نو دا سړی دا ارمان زما خو دا ارمان دی چې ویراٹ کوہلی آؤٹ کا مزہ بڑے خوند را کی یار انجوائے بھی کم ڈیر سے او کم ہے وات مثلا ذرا کہ ہیلے دسی تب کہ پرفارم کی او ہے وات تما تو کہ دسی کم ہے وات آسٹریلیا خلاف ولی آسٹریلیا آسٹریلیا دا غیلو پاڑی لگ داسی تکبر ہون دے ڈیر کہ نو زما رومان دچ ما میچ کڑے افغانستان میچ ہم گٹلے ما کی پنزا آؤٹ کڑی انشاءاللہ رضیات مننه هغه د بلال سمی طبعا شخصي ژوند کې به مثلا کله چې وزګار دی اکیډمي ته نه ځي ډېر وخت چا سره پاتې کیږي فامیل سره پاتې کیږي ملګرو سره پاتې کیږي رایم بي صاحب زه به دومره ووایم چې زه خو کلم چې اکثر له وخت مسافر یم په افغانستان کې چې مې ما نو زما کور په کنړ کې ده یا په کابل کې یا په ننګرهار اکثر له یا ننګرهار کې مې جمعي کې ننګرهار کې وړ کې بیا کابل کې نو چې کله کلی ته لاړ شم نو چې کله هلته خو چې زه لاړ شم اکثره له داسې ماحول جوړ نه وي نو د یو څه رس دپاره سړی کور ته لاړ شي نو زه به اکثره له چکرو باندې ملګري را سره به چکرو باندې ځم هلته کلی کې چې مثلا که نه کلی هغه ژوند او د ښار دا ډېر زیات فرق کوي خوښي خواړه دي شی دي څه شی مثلا ستا ډېر خوښېږي چې وي خوري رحیمي صاحب زما کله او دغه خو ډیر فرق کوي تا خبره خو زما د خوخي خواړه چې دی بینډای زو ډیر خو ډیر زیات پند راځي و سر شمړی می کنه و تر وې چې ور سره نو بیا ډیر مزه کوي اها نو شابس کی یاره د سی خاص نه بیګا ته مو ان شاء الله مشکل نشته ډیر زیات باندې بلال سمي تبن شخصي ژوند دی ته شخصي ژوند کې فلمونه ساره فلمونه ګوري یاره یو څو وخت می قتل دا ډیر وخت لري امتي نه و خو خي اکټر د سوګل شاروخ خان نو زمو هره دا چې ملي لوبلې سره سره آی پی ایل کې مو لوبي د شاروخ خان په لوبډه لګي ولوبې او دا زما یو ارمان هم دی زما په آی پی ایل کې تقریبا د 2012 نه را دی خو د شاروخ خان لوبډه لا کلکتا کی کی آر لوبډه لا دا وخت نه زداغي مینوال تر اوسه پور نو یو شاعر وی بي زحمت راحت نشته کی عزت غواړي زحمت در لربویا چې ته زحمت کې خواري کې نو حتما ان شاء الله خپل هلو تر رسیدې الله دې خپل هلو تر رسیدې امين کې ان شاء الله بس خپل خواري وکړو نو رس ریزلټ د الله په لاس کې دی چې خپل ضمیر ته ملامت نه خواري مو نه کړی هغه به خبره چې تا خواري کړی او یو څه الله نه در کې دی شي دا غي کې د الله پاک سه حکمت دی دې زموږ د انسان په خیر نو خپل خواري او مهنت وکړو ان شاء الله صلی الله دې رحم وکړي ډیر مو دل تو پچاونی پاړه ساس موږ غوږی کافی پیس موږ در سره اسکه دا لوبله کې موږ په خپل ځون باندې ولې دلته څه کم پیس سره بولین ته خصوص شارټ پیچ استعمال لپاره جالب وجه تاسو خطر سره کو خپل غو هر تو پچون کې خپل یو څه تو درې چې باغ
ډیفند کی تاسو په کوم توپ خ ډیفند کوي تاسو اوټ سوینګ خکېږي سوینګ خکېږي رائټ ته خبولین کوي لیفټ ته خبولین کوي رایبی سیب زبا دوم رو ہے مجھے تک کلا داغ لیول ترازی یو داغ لیول کی لوگی گی نو باید ستا ٹولی ورا ڈینی آتی کتا یار کر وخے شارٹ پیچ وخے آؤٹ سوینگ کے ان سوینگ کے چنجا فیس کے یار یو شی چکے باید تا پا دی باندی کار کڑے وزان دی اور تا برابر کڑے نو دا دی سرا سرا آغا بالر یو خپل سٹرنگ چی آغا نیچرل لیلری نو زما نیچرل چی آغا آؤٹ سوینگ کی گی او ان سوینګ ور سره غیمن میکار شروع کړي نور هم خوش ان شاء الله ان سوینګ ور سره کوم دا دا ونه ول چې خلاص ته خبولینګ کې چپلا سي بڼه ته خبولینګ کې ګیره می سي پرابلم نه چې اکثر الله بالران زه ګورو ما دا سي چې ار اي ټي ته خبولینګ کې لفټي ته نشي کولای یا لفټي ته خبولینګ کې ار اي ټي ته نشي کولای نو ان شاء الله دا غسون زه بنئ دوه ته خبولینګ کې وښه بلال ډومېسټک کرکټ د هم کړه کومې کې لوډو لاستا سره د مور دغه کرکټ اواغه کرکټ چې اوسمه لوبډه د انتخاب شو نور لوبغاړو سره ساکه او اجازه او ننګي التاس دا څومره فرق کوي ایکسپیرینس سو سره کومه غما او دما او رایمي سه زبر دومره وې ما چې ډومېسټک کرکټ چې څومره سخت دی رضا به دومره بر کرکټ سخت نه وي ځکه زمونږ کرکټ لاندې ډېر زیات سخت دی نو بر لیول ته چې راځي کڅ ته د اپوزیشن استال قوي هغه بیل خبره ای خو لکه دا دلته چې ته کوم ماحول کې کرکټ کې او کوم لوبغاړو سره لګیاي کنه او بیا بره لیول ته راځي څه دومره خاص پرخې نه وي خو یو پریشر هلته وي چې د انټرنیشنل نوم پرې پروت وي نو کرکټ دواړه کرکټ د ډومېسټک هم او بره لیول کرکټ او بره لیول کرکټ لږ زیات ضرب پریشر چی بیا دغه نه لري سہولتونه شته خو پریشر لري سہولتونه ډیر لري خو پریشر هم لري ځکه ستا پوزیشن بیا ډیر خي بلال کورسته پختنې په توګه کو کو مسنتا سې کلی کی کرکټ تر سره کا وخت کې نه سپال خپل ملګرو سره په کلی کی دل تاسو تاسو چې مثلا په غټه کچه باندې کرکټ تر شوی یاس امان سره زتا سې مورم ننګيال سره کام کاکر سره سره تاسو دې دل کېږي هغه ملګرو سره تاسو راشه در سره څنګه دا وس رابطې ساتي اړیکې ساتي او دغه ملګرو سره ته رحیمی سے بالکل یہ خوا د کلی کرکٹ ہی کلی وقت ہی کنا سڑے وزگار ہی گرزی ملگر سرا دوستان سرا کرکٹ بم کو نو چن کی تچی کلا برا راضی تخپل زانے ہیں اس کا تب کلی کی مخ کی سنگا ویتا سکول ویلو بیا راغ لی دغا خپل کار تا تی مخ اکڑا نو خام خاغا کم خلق چیتا ہوا تا نو پاچ او زما کوشش هم دای زما ډیر ملګری دی زه چې کله لاړ شم اوس په دنیا ډیر مکه تلی قانون سره نه دی واتس اپ دلاره غو میسنجر دلاره خو ډیر سره احوال اخلي نو کلی ته چلاړ شم به ملګری خودشته ټولو باندې سلام کوم ټولو پاته ورزما یې را واړم یو شپه سره بندار کو غپ لګو او دلته چی منو به اکثر الله زه چې مسافرای کی منو کامل او امان منګه به یو زی زګه دا پارتنران یو سره نو دیو چی بیا سره یو زی نو ک ننګرهار کیو ک کابل کیو چې خپل خپل تمرینات کو بیا سره یو زی پا کورونی کرکټ کې گریڈ 1 گریڈ 2 لیسټ ایش پګیزا فرست کلاس 3 ډیز ارغون جام دا ټول لیول دکړي ډومېسټک کې کم لیول لري 15 کې یار ډومېسټک کو خودش ته ټول خوند کوي خو رحیمی صاحب چې کله ټی ٹوینٹی کرکټ یې هغه به جلا خوند کوي سړی انجوائے کوي ډېر خوند کوي نو خودش ته د زه خو هر یو پس کلاس یې که لیسټ یې تری ډی د اوس نیشنل ټی ٹوینٹی را روانه د شپږیزه یې نو ټول خوند کوي عموما کرکټ چې کله سیل بین نه مي یو یو څه نو هغه کې بیا ټی ٹوینٹی کرکټ ډېر خوند کوي لومړی ځل لپاره چې شپږیزه ته راغله زما یاد شي 2019 کالو غالب ګمان 2016 تاسو بندې امیر سره لوبېدلې بالکل او هغه وخت سره نولا شینوري کابلي ګل سره زه فکر کوم هغه یو ور کې وسته نو لسم کا تلسم او لکسم دې درنه ډېر راغله شپږیزه ته راتک څنګه هغه حالت چې مثلا تاسو هلته منډي ور کړې میچ لاړلو هغه هغه تجربه څنګه و نو ته ویل چې را دا سی او ټیلنٹ چې دا مون سره په ټیم کې نو به خدای شته منګل ته میچونه مکړه وارم میچونه خپل منځو کې نو هغه کې هغه چې په پامل دي کور ودان نو زه ډیر زیات خوښ شوم به ټیم ته واچم نو به یو میچ هم راک چون کې لومړی میچو لګ سخت وا د میچ په لومړی بال باندې ډیبیو په لومړی بال باندې ما وکټ واغست نو په اخره کې بیا په یو ور کې ول سرن پاتې فکر کوم نو هغه به زمانہ سمیلا شنواری پورا کړو نو دا غي اور نو ما به ډیر څه زده کړم یعنی تبان نو چې سړی زده کړه کوي خامخا خنډونه سره مخ کیږي
او چې سړی خواري کوي رزلټ به اپن بل کمی. بلال ته محمد نبی او راشد خان او حمید حسن تاسو یاد وجود رحمین مینوال هم پاتې شوی د دوی نمونه تاسو اورېدلې او په تلویزیون لیدلې. کله چې ورسره یو ځای شوې کیناس دی پانې پاسې احساس دې څنګه و څه فکر دې کو؟ والا چې زه کله راغلم لومړي ځل باندې د پاکستان سره چې زمونږ ټي ټوینټي سیریز و تیر کال روژه کې نو هغه وخت کې زه لومړی ځل چې نیشنل ټیم ته راغلم چونکه سکواډ کې نو خو د کیم برخه وم نو ما ډیر زیات خوشاله احساس کو. زما یو ارمان و ما تر هغه وخته راشد خان نه و لیدلی نږدې نه مې نه و لیدلی نو زما یو ارمان و چې زه دا وګورم. نبی مې کتلی و دلته په افغانستان کې خو راشد خان مې بیا نه و کتلی نو ډیر زیات خوشاله وم. داسې تلوار مې و چې اوس زه زر لاړ شم او د دې سره وګورم نو ډیر د خوشحاله احساس مې کوم. ډیره زیاته مننه بلال صاحب مې چې راغلی او موږ سره خبرونه وکړله خپلو مینهوالو ته هېوادوالو ته کوم څه پیغام لري مهرباني؟ له تاسو هم ډیره زیاته مننه رحیمي صاحب چې موږ ته مو وخت راکړ مودان. هېوادوالو ته دغه یو پیغام لرم چې مورکوټ اختر رانږدې ده د چا څه وس کېږي له غریبو بېوزلو لاسنیوی وکړي یو خپل کور کې د مشرانو مور او پلار مشر ورور د دې عزت وکړي د هغې او احترام وکړي نو همدغه مې پیغام ده. ډیره زیاته مننه درنو او خوږو لیدونکو د بلال سمی خوږې خبرې جالب سفرونه ډېر په زړه پورې شېبې او هغه سختې چې ده تېرې کړې دي او په وروستۍ کې ډېر په زړه پورې پیغام د تاسې ټولو ډېره مننه تر بلې خبرونه چې موږ بل ملي ستوري سره حاضري کړو. تاسو ته ښې چارې ښې وخت. زنده باد افغانستان.